نحمده ونصلي على رسوله الكريم عزتمند مسلمانانو او خاص کر مسافرونو یو وړوکه درود شریف د تخیمه د هغه ډیر زیات فضایل دی الله تعالی به د اتیو کال ګناهونه ستاسو معاف کی او د اتیو کال د عبادت ثواب ستاسو په عمل نامه کی الله تعالی درج کی او به لیکي او درود شریف مبارک ډیر وړو کې د ټیم هم په دونه نه لګي نو که څوک دا غواړي او څوک به دا نه غواړي چې زما یې د اتیو کال ګناهونه معاف شي او د اتیو کال عبادت د ثواب ما ته مفتو کې راکړی شي لږ یو شل منټه نیمه ګنټه ټیم په ټوټل نه لګي نو عزتمندو دا وړو کې درود شریف ته خو هغې نه مخکې یو عرض کوم چې دا ویډیو ستاسو یو شیر چې تاسو یو شیر کوي که نه دا ویډیو نو معلومه نه ده ستاسو په دې یو شیر سره کو چا په دې باندې عمل وکړو دا درود شریف مبارکي وي او الله تعالی به د هغه ګناهونه هم معاف کړي اتیو کالو ثواب به مغله والنامه کې ولیکي ولیکلی کړي او تاسو ته به الله تعالی مفت کې ثواب درکړي د یو شیر د وجې نه ویډیو د الله د رضا دپاره شیر کوي. عزتمندو مسلمانانو درود شریف مبارک دا دی اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما دا درود شریف دی. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما او طریقه کار دا دی عزتمندو سبا ان شاء الله د جمعې ورځ نن جمعې شپه ورځ برګا د جمعې د مونږ د مازیګر مونږ نفس د جمعې په ورځ د مازیګر مونږ نفس دا چې انسان مازیګر جمع څنګه وشي او د ځای نه فاسېدل نه په خپل ځای کینی او دا درود شریف اتیا پیری وی اتیا نو الله تعالی به د هغه د اتیاو کالو ګناهونه معاف کړي. الله اکبر څونه ګناهونه مونږه شوي مونږ خو د ګناهونو ګوډي هر انسان نه ګناه کېږي خطا کاری سترګو ګناهونه څونه ډیر دي د ژبې څونه ډیر دي د غوږونو څونه ډیر دي قسم ما قسم ګناهونه دي. عزتمندو نو که څوک دا غواړي چې زما د ګناهونه معاف شي نو دا وظیفه دې وکړي د جمعې په ورځ د مازیګر مون نفس اتیا پیرې به دا وایي اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. عزتمندو دا وړوکی شان کلیف مې ستاسو دپاره ساس کو دا سره شعر هم کوي مخکې مې ویلي الله تعالی دې ما او تاسو له فدې باندې د عمل کولو توفیق راکړي او نور مسلمانان ته در رسول توفیق دی ما او تاسو ته الله تعالی نصیب کی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. جزاک الله خیره.